دغړو کوالینا می جن سنا آشنا على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. اول سپارہ دا سورة البقرہ پدی کی 5 نمبر آیت تے. دا 5 نمبر آیت پرون مونږ ویلو خو بهر حال د نننی سبق سره تعلق ته نیو ځل په بیا راځو. پرون می تاسو ته ویلو چې د قران مجید هغه بنیادی عقاید او مضامین هغه اصل کې 3 سيزونه دي. یو توحید دی، یو رسالت دی، یو آخرت دی. او دی آیاتونو کې کوم آیاتونو وړاندې چې تیر شو په هغه کې د متقینو الله تعالی صفات ذکر کړي دي، اوصاف په هغه آیاتونو کې دا 3 وړه مضمونونه موجود دي. اول توحید دی. نو توحید ذکر الذين يؤمنون بالغیب پدې کې هغه د ایمان تذکرہ کې د الله توحید راغله. ول بما انزل الیک پدې کې هغه د رسالت ذکر راغله. وبالآخرة هم یوقنون پدې کې د یوم آخرت د قیامت د ورځې هغه تذکرہ راغله. نو داسې صفحه د قران مجید داسې سورت او رکوع د قران مجید بنوي چې په هغه کې دا 3 وړه مضمون ذکر نوي. متقینو د صفاتو تذکرہ وشولا چې کوم مؤمن او مسلمان دغه صفات لري نو د هغه بیا نتیجه او ریزلټ بسر اوزي. نو الله تعالی فرمای اولائک دغه خلق علی هدن په هدایت باندې دي مر ربهم د خپل رب د طرفه. ګوري پرونم دا خبره مختصر کړي وا چې یو انسان ته مسلمان ته هدایت ملاويږي هغه ته هغه د نیغ لارې توفیق ملاويږي د سم لارې توفیق ورته ملاويږي دا ګوره د الله د طرف وي. دیو جنا حضرت ابو هريره رضی الله عنه یو حدیث را نقل کړی دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې په بنی اسرائیلو کې یو 2 کسانو او د دوانو ډیره جوخت ملګرتیا او دوستانه و. خو په دې 2 دوستانو کې یو دوست هغه ډیر زیات بدعملو او دا بل ملګری دوست دا ډیر زیات نیک عملو. کله هم چې دی بدعمل یو غلط کار وکړو ګناه به وکړه نو دی نیک ملګری به ورته ویل چې دا الله بنده دا تاسو کوم لارو باندې اخته دا تاسو کې دی ژوند سره تا کمې لوبې شروع کړې دي. مطلب هغه به هر وخت رټل او خبره اترې به ورته کولی خو هغه ملګری بده به پې نه لګېده. دا دی پورې ویم چې دا هدایت دا ګوره د الله د طرفه دی او چاله چې الله تعالی د نیکی لارې توفیق ورکړي نو په هغه لار باندې ګوره غرور او تکبر دا نه دی پکار چې یاري زه خو په سم لار باندې مودانور ټول خلق په غلطه لار باندې او برې تاوي نه. دا د الله توفیق دی، شکریا د الله ادا کا. نو د یو ملګری یو ځل ګناه کوله په لار باندې روانو دواړه نو دی یو ملګری هغه ګناه ته بیا زړه وشو. دی ملګری ته یاره زه خو زم بیا زما یو ګناه ته زړه شوی دی. بهر حال اره ګناه چې وا نو دی ملګری ډیر کلک کو نه ګوره توبه وباسه او بس تر کومه پورې به ګناهونه کې خو بهر حال راټینګ نشو. نو دی ملګری ته ول زنه ټینګي موزه د نظم نو چې روان شو دی نیک ملګری دا دیندار ملګری چې ډیر نیک انسانو د ورته ویلي وای کدا ګناه دی وکړو نو ګوره الله به د جهنم کندو ته لړکی او داسې بشي وګوره زما په شانته جوړ شه د جنت والے مو ته جهنمی او الله به جهنم ته ګوره ورسي. نو دا خبره داغه د خلې نه وتلې مطلب داغه ملګری د پاره د جهنم فیصله وکړه چې ګوره سم شو ګوره کړي الله به جهنم ته ولېږي او د جهنم په لار روانه و. سخت خبره ورته وکړي. بیا داسې کارو شو دا دوانه وفات شول مړ شول. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تذکرہ کوي بیا چا په خوب کې ولیدل دا دوانه
د نیک انسان ته ویل چې تا سره الله سم معامله وکړه او هغه بد عمل تا نو هغه خپل واقع بیا داسې وي د الله په دربار کې مونږه دواړه پیښ شو زه هم د نیک انسان وي او هغه بد عمل ملګری هغه د الله په دربار کې پیښ شو نو هغه بدعمل انسان سره الله حساب کتاب کول ورته ویل تعالی خو ما زندگی در کړې و ځواني می در کړې و مال حال می دل در کړو تا خو زما یو لحظه هغه شکر ادا نه کړو ټول عمر دې پنا شکرې پنا فرمانی کې تیر کړو نو ستاسو خیال له تاسو رب وز سکم الله ورته وي هغه ورته اے الله ستا بندو ما او تا ته اخره کې راغلی مو بس ستا خوخه ده عاجزي اظهار وکړو هغه بل ملګری ته وي ستا صح خیال له او ورته وي اے الله ما خو ډیر منځونه او د سونه کړی دی او په ټول عمر می مثال نیک اعمال کړی دي خو به هر حال زما امید دي چې زما جنت ته زم او دا ملګری دا به جهنم ته ځي نو الله تعالی فرشتو ته حکم وکړو دوانه ولاړ دي هغه بیان تینا واغستله الله تعالی حکم وکړو هغه بدعمل انسان په باره کې حکم وکړو چې دا جنت ته بوزي او دغه نیک انسان د دې حکم وکړو چې دا جهنم ته بوزي نو دوانه اریان شول نیک عمل سړی مریان چې دا سي حساب شو نو دی تاسو کړو د الله نه چې الله دا سم معاملې موږ سره وشوله دا نیک انسان ورته وي دا سکار دی وای استاد لپاره ما په جنت کې ځای جوړ کړو او د دې سړی د لپاره مثال بدعمل د لپاره ما په جهنم کې ځای جوړ کړو خدای یو خبره کړي وړه خطرناک خبره ده په دنیا کې دی زما بنده ته کړي وا تا ورته ویلی چې ګوره جهنم به دي زیوی او تاسو وینئ مته په جهنم کې پریوځي او دا وغه نو آیا تا ته ما د جهنم واکه اختیار می تعالی درکړو په دنیا کې چې تاسو ستا خوخه وی جهنم ته لګو څوک دي چې خوخه وی هغه جنت ته لګا د دې جنت او د جهنم فیصله الله ورته فرمای دا زما په قدرت او زما په امر کې دا زما په خوخه باندې دا ستاسو په خوخه باندې نه دا نو دا خبره ډیره خطرناک تا کړي وا چې د تری ویلو چې ته خو بدعمل او ته جهنمی او ته جهنم ته الله بوزي نو به هر حال دا خبره د الله خوخه نشوا نو هغه نیک انسان چې ټول عمر په نیک لار کې تر کړو الله جهنم ته بوتلو نو د دې حدیث معنا او مقصد دا دی چې یو انسان نیک وي نو هغه په دې خپل نیکی باندې شکر وباسي بل بدعمل انسان ته هغه تداویل ندی پکار چې ته هغه مثال د کفر په لار روانه او ته چې کوم دی د جهنم په لار روانه او ته جهنمی او ته دا نه د هغه نفرت پکار نه دی به هر حال دا سي خبره ولوکا چې داغه ته ترغیب میلاو شي د ورسته آیات کې برازي خو کم از کم که ترغیب اغستا خبره نه قبلې اغستا د نیک خبره نه مني نصيحت واعظ نه قبلې نو داسې خو مکه چې زب سورک شو ته د جهنمی او ته د جهنم ته بزیو دا وغه نه دا فیصله مکه نو بهر حال دلته الله فرمایي دا په هدایت باندې وو خو مې ربهم دا د رب د طرفه تا ته چې هدایت ملاو دیم ګوره د الله د طرفه ملاو دي و اولئک هم دغه خلق هم المفلحون دا کامیابیدون کې خلقو چې د کوم دغه مخ کې صفات ذکر شول ګوري دلته مونږ ته په دنیا کې درې قسمه خلق مخې ته برازي یو هغه خلق چې هغه مؤمنان دي هغه په زړه باندې مسلمانان دي او په خوله باندې مسلمانان او ایمان لري دې ته مونږ مسلمان وایو مؤمن ورته وایو یو قسمه خلق داري دویم هغه خلق بوي چې هغه په زړه باندې کفر کوي او په جبه باندې کفر وي یعنی هغه ته مونږ کافران وایو او درم هغه خلق به مونږ ته مخې لرازي چې هغه په زړه کې کفر لري په زړه کې کافران وي خو په خوله باندې مسلمان وي دې ته منافق ویل شوی دی منافق او دا منافق دا د کافر نم ډیر بدترین هغه کفر کوي او د بدترین کافر دی ځکه قران کې الله فرمای ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافقان دا به د جهنميانو نم په لاندې جهنم هغه طبقه کې پاتې کیږي نو ځکه که کفر کېم نو ښکارا کفر پکار دی او که ایمان دی نو ښکارا ایمان ظاهر اول پکار دی منافقت دا پکار نه دی نو درې قسم خلق زموږ مخې ترازی او قران مجید کې د دریو قسم خلق تذکرہ زی په زی راغلی د مؤمنانو کافرانو او د منافقانو نو دلتم دی 5 آیتونو کې د سوره بقره دی 5 آیتونو کې د اول قسم خلق چې هغه بهترین خلق دي او الله ته خوخترین خلق دي هغه مؤمنان مسلمانان د هغه تذکرہ الله په دی 5 آیتونو کې وکړه اوس ورپسې یو 2 آیتونو کې شپږم نمبر آیت کې داغه
کافرانو تذکره کیږي چې په زړه باندې کافر او په خوله باندې یعنی پټ او ښکارا په دوانو باندې کافر وي د هغه تذکره په دې دوه آیاتونو کې کیږي ورپسې چې 14 آیاتونه دي 14 په 14 آیاتونو کې بیا د منافق تذکره کیږي نو منافق دومره خطرناک او دومره هغه غلیظ کفر کوي چې دا هغه تذکره الله په 14 آیاتونو کې ګوره کړی دا د عام کافر تذکره په 2 آیاتونو کې او د منافق تذکره نو اوس دې ځکه الله تعالی دا غوې مې ډلې چې هغه ته مون کافرانو وي دا غي تذکره کوي ان الذين بشک هغه کسان کفروا چې کفر کړي دي سواء علیهم برابر د پاغوی باندې دا خبره انذرتهم اے پیغمبره کتو دی او یره دا کافران او یره ام لم تنذرهم یا دا نور او نه یره لا یؤمنون دی ایمان نه راوړي دی کې د کافرانو تذکره وشله چې کفر کړي کفر ستوي ګوري د کفر معنا دا د کاف فارا کفر دا ویل شي پټولو ته دی زمیدار تم په عربی کې کافر ویلې شوی دی ځکه اغم دا تخم دا په دې ځمکه کې پټي چې ځمکه داسي وایړی نو بیا پکې تخم واچي هغه پکې پټ شي نو هغه تم کافر نو کافر ته کافر ځکه وای دا د الله غ احسانات چې په دنیا کې په د باندې الله کوم کړی دي هغه پټي او دا غي شکریا نه ادا کوي نو د دینه بل غټ ناشکر او کافر سوک وي دنیا کې د ټولو نه هغه لوی ناشکر هغه کافر وي ځکه هغه د الله تعالی احسانات انعامات هغه پټي هغه ښکارا کوي نو دی وجنه کافر ته کافر ویل شي او د کفر عام تعریف دا دی کافر چې مونږ یو کافر نو کوم انسان چې پزړه کې د هغه احکاماتو نه انکار کوي کوم چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی امت ته ذکر کړی دی ته کافر ویلې شي ګوره پزړه کې د هغه نه انکار کوي بعضی حالت په مسلمان باندې داسې راشي سخت حالت براشي چا به په مثال د مرګ دمکی ور کړی وي چا به د عزت هغه دمکی ور کړی وي یا به بل داسې خطر ورته وي هغه ته وي چې کفر وکا نو هغه په خله باندې د کفر کلمات وي خو په زړه کې مثال مکه مسلمان وینو دا ګوره بیا مسلمان دی ځکه په دې خله باندې د کفر الفاظ یا د کفر کلمه ویلي هغه د مجبورۍ نه ویلي دا هغه په قران کې راځي نو کفر دا د زړه سره تعلق ساتي څنګه چې ایمان دا د زړه سره تعلق ساتي نو په زړه کې یقین د دې خبرو لرل چې مثال کم پیغمبر علی السلام احکامات وروړي د دین انکار کوي نو دا کفر او کافر ورته ویل شي دلته پیغمبر علی السلام ته الله تعالی فرمای کته دغه کافران او یره او کوي نه یره نو دا ایمان نه راوړي انذرتهم نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته انذر دا د نذیر نه دی ګوري د نبی علیہ السلام یو صفت نذیر دی نذیر او بشیر نذیر دا يرون کی توي يرون کی تا خدا هغه يرون کی توي چې پډیر شفقت مینه محبت ډیر مهرباني سره سړی یری لکه پیغمبر علیہ السلام دا صفت دی پیغمبر علیہ السلام د هغه زماني کافرانو يرول د جهنم نه د الله د گرفت نه يرول خو ګور ډیر په ادب احترام سره او ډیر په مینه محبت سره يرول ځکه که یو سړی ته یری او په زور زبردستی سره یری نو هغه تبیا جابر او ظالم ویل کیږي هغه تبیا دمکی ویل کیږي نو پیغمبر علی السلام کافرانو له دمکی او زور زبردستی نه د کړي او نه د شریعت او د دین اسلام تقاضا ده چې یو سړی په اسلام باندې او په ایمان باندې ته مثال زور زبردستی وکي لا اکراه فی الدین په دین کې زور زبردستی نشته نو پیغمبر علی السلام صفت راغلی یعنی تکدا په ډیر شفقت مینه محبت او یری او کوي نه یری دک خلق ایمان نه راوړي وجه سو چې دی خلکو ایمان نه راوړو او الله تعالی دا فیصله سنا وکړه چې دا ایمان نه راوړي اصل وجه دا وګوري روایتو کې راځي نبی رسول الله والسلام حدیث مبارک هم دی د بنده چې کله د بندنه یو ګناه وشي د پزړه باندې یو تور داغ ولګي او چې کله د یو بندنه د نیکی کار وشي د پزړه کې یو سپین داغ ولګي نو کچارته یو نیک انسان د هغه د نیکی نورم د نیکی کارونه کوي سم کارونه کوي نو د پزړه کې چې هغه یو سپین داغ لګیدل دي د رڼا داغ دا رڼا په دې زړه کې پیلاویږي نو د زړه ته بیا سکون ملاویږي نو دا چې هغه د نیکی کار بیا اونکی نو د هغه په د باندې وخت نتیریږي د باندې یو خارخ لګي د دا به قرار او به سکون می تر سو پورې چې د نیکی کار دی نیوي کړي دک مثال د هغه ګناګار سړی دی یو ګناګار سړی چې ګناه وکي پزړه باندې یو تور داغ ولګي
نو کدا ورپسې استغفار ونه وي او دا بخنه توبه ونه باسي نو بیا بل ګناه کوي نو د بل ګناه سره بل داغ ولګي نو تر دې پورې چې دا ګناهونه کوي دا زړه تک تور شي نو چې کله دی انسان زړه تک تور شي نو پاغه باندې واعظ نصيحت خبره اثر نه کوي د پلار خبره په اثر نه کوي د مور خبره په اثر نه کوي چرته د عالم او د مفتی خبره په بیا اثر نه کوي د مشر خبره په بیا اثر نه کوي ولی د اغه زړه تک تور شوی دی نو اول به د زړه نه اغه زنګ په قران سره او د الله تعالی ته په استغفار سره په توبې سره باغ د زړه زنګ لري کوي بیا په د باندې اغه نیکی خبره اثر کوي حضرت مجاهد رحمه الله یو لوی مفسر تیر شوی دی دا د حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله عنه هغه شاګرد تیر شوی دی او دا د قران مجید یو لوی مفسر دی امام مجاهد رحمه الله هغه فرمای هغه یو ځل د قران درس کولو او هغه د دې وضاحت کوله د دې آیت لاندې تفسیر ابن کثیر را نقل کړی دی هغه مثال ورکړه وای د انسان د جوړ مثال د سیده لکه دا لاس دا ګوتی کولاو کړي دا سی لاس کولاو او چې کله یو انسان ګناه وکي نو دا یو ګوته را بند کړه نو وای دا زړه داسې را بند شي بیا چې کله بل ګناه وکي نو بل ګوته مرا بند کړه دا زړه لک شان را بند شي بیا چې کله ګناه کوي یو ګوته دوه ګوته درې څلور پنځه نو پنځه وانه ګوته داسې بند کړي نو چې انسان په ګناهونو کې اخته شي د زړه داسې بند شي بند نو چې کوم شی بند شي نو پاغه باندې بیا خبره اثر کوي پاغه باندې قران او حدیث اثر کوي نو دا چې کوم انسان زړه بند شوی وي نو د منظم ولا خو نه ور کوي تلاوت ولا خو نه ور کوي د باندې واعظ نصيحت هم اثر نه کوي تر څو پورې چې دا بند زړه تا کولا وکړي ني نو ترغه وخت پورې دی د پاسه خبره ورچ وکنه هغه اثر نه کوي لکه د ګیلاس خوله ده یا د یو جام خوله ده تا بند کړي نو د پاسه په وبو ورړه واغه خو پکې نه راځي تر څو پورې چې ورته تا خوله کولا وکړي ني د کرنګي د انسان زړه په دي ګناهونو سره ګوره بنديږي نو دا ګناهونه د په سره ختميږي او د دې زړه د زنګ نو د دې آسان علاج د قران مجید تلاوت او نیک اعمال دی ګوره تر څو پورې چې تا نیک عمل نه شروع کړي هغه ګناهونه تا پریخي ني نو ترغه وخت پورې د قران مجید ګوره دا تلاوت هم پتا اثر نه کوي زموږ ډیر مسلمانان وظایف کوي تلاوتونه کوي منځونه کوي خو مکه رنګي بي سکون وي بي قرار وي او مکه رنګي دروغ مو مکه رنګي دوکیم کوي مغه رنګي د پردو خلکو حقونو تم ناشتي هر قسمه لانجه حلال او حرام نه پیژني بس یو اختشبه دي او مثلا دکه د چې د زړه بندي اول د زړه کولا اول پکار دي بیا دا غین ورسته ته د نیک عمل کوه بیا په دې زړه باندې اثر کوي نو زمونږ د بعضی خلکو زړونه مکمل بند شي وي نو د دې زړه کولاول پکار دي او د دینه د زنګ لري کول پکار دي بیا په دغه آیاتونه اثر کوي نو اے پیغمبر الله تعالی فرمایي کته دا ويره او کوونه یری دی ایمان نه راوړي ځکه د ګناه سره ګوره زړه بنديږي نو بیا چې یو سړی کفر کوي نو کفر دا د ټولو ګناهونو جرړه او په ټولو ګناهونو کې هغه لوی ګناه ده نو په عامي ګناه سره چې د انسان زړه بنديږي نو په کفر سره خو بخامخه دا زړه بنديږي نو د کافرانو دا زړه په دې کفر سره مکمل بند شوی دی نو چې کله یو زړه بند شي نو که پیغمبر ورته نصيحت کوي او کنه کوي نو په هغه باندې اثر نه کوي دویمه وجه دا ده چې الله تعالی ختم الله مهر لګولې الله تعالی علی قلوبهم د دوی په زړونو باندې وعلى سمعهم او د دوی په غوږونو باندې الله مهر لګولې دی ځکه الله ته پته وا چې دا کافران نور ایمان نه راوړي نو اے پیغمبر ځان مستړی کوا ځکه حضرت عبد الله بن عباس رضی الله عنه فرمای نبی له صلوات والسلام ډیر زیات حرص او لالچو چې دا ټول کافران دا مسلمانان شي او دا ټول مثال د کفر تیاری د دنیا نه ختم شي او د ایمان او د اسلام رڼا راشي خلن کې نو الله تعالی دا آیاتونه راولېږي چې اے پیغمبر دک سوچ کول او داسې کول چې ټول کافران د مثال مسلمان شي دا برابر نه ده ځکه الله ته پته چې د کوم انسان هدایت په قسمت کې ده او د کوم انسان نه دی نو هغه خلک خوش قسمت دي او نیکبخت دي چې الله ایمان ور نصیب کړی دی او بیا د غینه د پاسه هغه مسلمانان ډیر خوش قسمت دي چې هغه 15 وخت مونږ کوي او خپل جمعات ته متوجي وي د حرام او نزان ساتي د دروغ او نزان ساتي د زنا نزان ساتي د سترګو زنا د الله زنا د هر قسم زنا نزان ساتي دروغ نه وي دوکي نه کوي حرام نه خوري نو هغه مسلمان نور په دې دنیا دغه د پردا دنیا جنت ته نور غواړي نو هغه ډیر خوش قسمت خلک دي نو الله تعالی مهر لګولې د دوی په زړونو باندې او د دوی په غوږونو باندې وعلى ابصارهم او په سترګو باندې د دوی غشاوتن پردي دي ځکه چې یو خبره یو سړی ته یو سړی خبر وکي نو هغه په زړه کې سوچ کوي
دلته ګوره دې طرف ته اشاره ده. به هر حال دا د حکمت او فلسفي خبره ده چې آیا د انسان سوچ په زړه باندې کوي که دا په دې دماغ باندې کوي. دې کې علماو اختلاف دی، ډېرې خبرې دي. نو بعضې وایي د دې سوچ او د فکر زیاده په زړه کې دی، ځکه دلته الله وایي چې د دوی په زړونو باندې مهر لګېدلی، دا زړونه بند شوي دي، نو د پیغمبر په خبره باندې دی نور سوچ او فکر نشي کولی. نو بعضې علما ځکه وایي چې سوچ او فکر دا په دې زړه باندې کېږي. او ګورې د ایمان اغزه او محل اغم زړه دی، او د کفر د هر څه شي عمل چې سړی کوي دا هغه محل او کور هغه د زړه دی. نو دی وجې نه د دې دا زړه بند شوی دی. او دغه رنګې غوږونه، ځکه یو د زړه ته چې ستا خبره رسي دا د غوږونو په واسطه باندې رسي، د قرآن آیت که رسي او د پیغمبر هغه دعوت که رسي هغه په غوږ باندې رسي. نو الله وایي د دوی په دې غوږ باندې هغه مهر لګېدلی دی، د کفر مهر په وعلى ابصارهم غشاوه، او په سترګو باندې پردې دي پردې. ځکه چې د یو سړي ظاهري پردې نه ګورې باطني پردې وي، ښکاره کېدل به ورته چې مثال دا مسلمان دی، دا کافر دی، دا مثال یخ دی، دا ګرم دی، داسې هر څیز دی به مثال په سترګو باندې لیدل، دا ښه دی، دا بد دی، دا حق دی، دا باطل دی. خو حالانکې دوی د سترګو کې هغه طاقت قوت نه و چې دوی پې هغه حق قبول کړي او هغه حق ته حق وایي. نو دې وجې نه د دوی په سترګو باندې پردې وي. ولهم عذاب عظیم. نو به هر حال دوی خو ایمان په دنیا کې را نه وړه، زړونه یې بند دي، هغه سترګو باندې مثال پردې وي، غوږونو باندې د دوی مهر الله لګولی دی. نو د دې هغه اخر نتیجه به څه راوځي، دوی ته به څه میلاویږي؟ نو الله وایي ولهم وي به دوی دپاره عذاب عظیم، هغه عذاب عظیم لوی عذاب به وي. ګورې یو خو زمونږ او ستاسو یو کار ته وي چې دا ډېر غټ کار دی، او یو د الله ذات چې ورته وایي چې لوی عذاب به وي، نو خدای خبر دا به څومره لوی عذاب وي.